چې نازیدم پر ولس می پکار هم رانغه زما پکټ د جنازه په سیار هم رانغه چې نازیدم پر ولس می پکار هم رانغه زما پکټ د جنازه په سیار هم رانغه نشم هم وکړو هسې ګناګار هم شوما زما دې زړه خانه خراب ته قرار هم رانغه نشم هم وکړو هسې ګناګار هم شوما زما دې زړه خانه خراب ته قرار هم رانغه عجیب خار و هر سړی پکې پوره ښکارېده پکې په ما د خوار مزدور د چا کار هم رانغه عجیب خار و هر سړی پکې پوره ښکارېده پکې په ما د خوار مزدور د چا کار هم رانغه او زما ته پوسټ خو یاران راتله خو کله راتله زما ته پوسټ خو یاران راتله خو کله راتله چې ما غوختلو نو مرګې په تلوار هم رانغه زما ته پوسټ خو یاران راتله خو کله راتله چې ما غوختلو نو مرګې په تلوار هم رانغه زما خاموش احساس دومره چغي وهلې زما خاموش احساس دومره چغي وهلې د چا په غوګوې د کریکو چیوار هم رانغه زما خاموش احساس دومره چغي وهلې د چا په غوګوې د کریکو چیوار هم رانغه خپل بچول می د رزق په تکل عبیدا خپل بچی می لانشته خو صحیح ده شعر دی خپل بچول می د رزق په تکل عبیدا چې پکې ځان خرڅ کړم داسې بازار هم رانغه چې نازیدم پر ولس می په کار هم رانغه او زما پکټ د جنازه په سیار هم رانغه.